داسې وخت کې مونږ په دې وخت کې موجود یو چې په دې صوبه کې د تیر اوو کالو د یو خاص پارټۍ حکومت دی او بیا د تیر دوو کالو راسې په مرکز کې هم د هغې حکومت دی او دغه شانې د هغې په ټول پاکستان کې ګویا یو هوډ دی خو د هغې باوجود چې مونږ یینو چې په کم سلوګن سره په کم ایشو سره او په کم جذبه سره بیا قوم هغې سره ملګرتیا کړې وه نو په دې دوه کالو کې هغه قوم انتهایي مایوسه شو دا نه پاکستان چې د هغې سلوګن او ناره هغې پورته کړې وه او ډېر وعدې کړې وې چې مونږ به یو کروڑ نوکری ورکو مونږ به 50 لاکھ کورونه ورکو مونږ به تعلیم ایمرجنسی نافذ کوو مونږ به صحت یو داسې ماډل جوړو چې هغه ټول دنیا دپاره یو مثال وي دلته به د خلکو دپاره ډېر زیات فیسیلیټیز مونږ ورکو خو مونږ چې اوس په دې دوه کاله کې صورتحال ته ګورو یوازې که د بجلۍ صورتحال ته وګورئ خصوصا که د بونې په دغه کې وګورم نقشه کې وګورم نو بجلی بې انتها متاثره ده تر دې پورې چې په دې اختر کې هر یو تحصیل کې مظاهرین شوي دي خلک بار ته په سړکونو هم راوتي دي خصوصا په یو خدوخیل تحصیل کې دوه ورځې مسلسل مظاهرې شوي دي په ګدیزی تحصیل کې د 24 او د 32 گھنٹو ورځ نه بجلی بریک شوې ده ختم شوې ده دغه شان دي په سلاردو کې متاثره ده شیزو کې متاثره ده په هر طرف ته بجلی متاثره ده د دې سره سره د عوامو چې کوم بنیادي مسایل دي هغه دومره ګراني راغلې ده دومره مهنګایي چې دا د پاکستان په 73 تاریخ کې دومره مهنګایي چېرته نه راغلې او دغه شان دي د مهنګایي سره سره کوم بنیادي آیټمز دي هغه کوړه دي هغه چینی ده هغه نه پیت کیږي یو طرف ته په ټوله دنیا کې پټرول او ډیزل د څومره ارزان فل خو پاکستان کې د هغې ډېر کم حصه ارزان فل تر دې پورې دی پکې بیا هم 50 روپۍ پر لیټر ګټو خو هغه یو میاشتې په دې خلکو باندې دومره زیات مشکل تیر کړه چې هغه پټرول دی د 75 لا دی له قیمت راوستې وو نو هغه قیمت په خلکو عملاً په 150 روپۍ لیټر په 200 روپۍ لیټر راغستې وو او ګویا دومره شرمولې راغستې وو چې رپې ټول پاکستان کې خصوصا په بنیر کې بیا اوس هم لکه د ګرانۍ یو بدترین لهر دی چې یو طرف ته د کرونا په دې ماحول کې دي هر څه لاک ډاون کړل خلق د بار ملک نوم پیسې بندې شوې دلته مداري بندې شوې دلته کاروبارونه متاثر شول د خلکو ګویا انکم سورسز ختم شول عملاً خو د هغې باوجود په کار ده چې حکومت دې خلکو له ریلیف ورکړی وی خو دومره ګراني ده چې مخکې به چېرته په جون کې بجټ پاس کېدو بیا دې ماهانه بجټ شروع کړو بیا 15 روزه بجټ شروع کړو اوس عملاً د ډیلي بیس په بنیاد باندې بجټ دی چې سر دوایې قیمت وي مخامي بل قیمتي نن د یو شي ریټ په مارکیټ کې یو شانتي او چې ماخام تپوس کې بل شانتي چې مستن یو شانتي سار بل شانتي نو ډیر بدترین گرانی دا او ډیر زبردست مس منیجمنت دی ازه وې ما چې دا حکومت ګویا په هر شوبه کې ناکام دی د دې سره صدا سي قابل او تکړه په افراد نشته چې هغه حکومت چلی دی په دې حکومت کې مکمل طور پر ناکام شوی دی د عوامو ته نه روزګار ورکو نه عوامو له او کورونه ورکړل نه ولا ارزانی ورکړه نه ولا بجلی ورکړه نه هم انفراستراکچر چې دغه د خلکو لپاره جوړ کړو بلکې دغه د بنیر په ماحول کې وي ما زموږ په تیر دوه کال کې یو میگا پروجیکټ په بنیر کې لاندې شوی مثال په تور یو دینش پیش کړی چې موږ په میگا پروجیکټ باندې کار شروع کړی بلکې زموږ کا یو منسٹر صاحب حبیب الرحمن خان په تیر حکومت کې څومره کارونه کړي په دې پی کې 21 کې نو هغه پروجیکټس دي په هغې باندې نوې نوې منصوبې بوډونه دي لګي او د هغې نوې نوې د هغې افتتاحګانې کوي خپل ور سره هېڅ پروګرام نشته دې سره سره دی تعلیمي ایمرجنسي تعلیمي ایمرجنسي پوزیشن دا دی چې زموږ منسٹر صاحب دلته څومره پوسټونه راوړل څومره سکولونه ادارې کول او کړې وي څومره دلته یونیورسټي جوړه شوې وه کالجونه جوړ شو د دې په دور کې هغه دو نمبر ته چې موږ ضلع رسولې وه چې په ټوله صوبه کې په دو نمبر رینک کې راغلې وه اوس د دې په دور کې 38 نمبر ته راغله په ټوله صوبه کې د تعلیم په لحاظ سره ضلع بونیر 38 نمبر ته راغی دې نه اندازه لګي چې دې د ایمرجنسي تعلیمي ایمرجنسي څومره ده دغه د صحت صورت حال خلکو ته څومره هغه ښکاره شو په ډاګه شو چې په دې کرونا ماحول کې زموږ سره په هسپتالونو کې د کرونا په والی سره هیڅ شی موجود نه و نه د خلکو سره اکسیجن په هسپتالونو کې اکسیجن و نه د هغې دپاره وینټیلیټر و نه د هغې دپاره خلکو دپاره ایمبولینس و دا خو شکر الحمدلله چې جمعه اسلامي و د هغې سره الخدمت خپل لیبارټری خپل هسپتالونه خپل ایمبولینس او د خپل کارکنان هغه رضاکار دي
دغه ته حکومت تم سپارلی او ډی سی اف سره موږ کړو او په دې ټول ضلع بوره کې بالخصوص موږ هر دروازې ته تلیو هر لاک ډاون علاقې ته تلیو هر متاثره خلکو ته تلیو دا غي موږ تقریبا د 2 کروڑ پورې او دا غي سره امداد تاون داسې وکړو چې موږ کارکونه تنخواه غستې ده موږ کارکونه ټی ډی غستې ده بلکې خپل ګاډې خپل فیول او خپل وسایل استعمال کړي او د 2 کروڑ روپو ملن موږ خلکو لا جنس هغه اجناس او د خوراکي اجناس دا ورکړي دوایې ورکړي دي او دې سره سره موږ نور ایمبولینس او نور د صحت صورت حال فراهم کړی دی زه یم چې د حکومت ناکام دی او زه په دا وسره یم چې که نن هم جماعت اسلامي ته حکومت او اختیار اول شي جماعت اسلامي سره په هر شعبه کې داسې قابلان او تکړه او پوه خلک شته چې موږ د حکومت الحمدلله په ډېر ښکلي انداز سره چلولی شو زموږ سره انجینران شته زموږ سره ډاکټران شته زموږ سره ماهرینی تعلیم شته زموږ سره په هر شعبه کې تکړه او قابلان خلک شته نو زما چې جماعت اسلامي نن د ټولو مسایلو حل یو جماعت اسلامي چې حل کولی شي او دا پاکستان جوړ شوی د اسلام د پاره چې پاکستان کا مطلب کې لا اله الا الله دی پکې هر نوم نه ازمون واز میل او ناکام شول اوس حل دا چې په دې کې واقعي هغه اسلام او شریعت راشي او دا ګلم بدر الحمدلله جماعت اسلامي برن خو په ار له سره خپل आवाज پورته کړل دی کله سیټ په فلور باندې زمونږ صوبایي امیر مشتاق احمد خان دی کوم مرکزی امیر دی سراج الحق دی کوم قومي سملې کې زمونږ واحد ممبر چترالی سیب دی کوم صوبایي اسمبلی کې زمونږ دغه بدري ممبران دی غي خبر پورته کړي دلته لوکلی په اخبار په سوشل میډیا د مظاهری پر سبا باندې لیکوس موږ په دې اختر کې دلته بیلې بحران راغلي د خود خټ ټول ملګری راپورته شي دلته مظاهری کړي موږ اوسم ک نور لوکل مسلې راغلي پر دم کارکون راوته دي بهرل دا یو مسله په زوګم چې دا چې په عوامو کې کم بیداری پکارا هغه به حصی دا زوامو ته اپیل کوم چې مخکې به معمولی ګرانی راله ټول کوم بروتو سړکونو ته بروتو کربیلې لوډ شیډنګ به فورن بروتو اوس خلق هغه شانتی نه راوځي په کار کې عوام میدان ته شي او د خپل مسایل لپاره هغه خپل ځان روبس دا ویل چې را یو طرف ته د لیډرشپ په والی سره د پټې په والی سره د وی سره په هر شوبه کې تکړه قابلیت خلک الحمدلله مونږ یو د چې مونږ په هر لحاظ سره چې څومره ممبران او سنټران یا وزیران تیر شوی دي په دې په لمن باندې داغ نشته مونږ په هر شوبه کې ماهران زموږ سره کم از کم د قیادت خلک پېښ کولای شي نو قوم ته دائم چې را د جماعت سره ملګری شي ځکه چې دی قوم په بار ملکونو کې کدل ته ځوانانو په دې پټه باندې عملن اعتماد کړو سه یو طرف ته غا ندی ده هات په بل طرف ته ځوانانو ملګرتیا کړې و اوس په دې وکال کې هغه ایکسپوز شو زز ځوانانو ته چې راشي جماعت سره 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 درګه یې زما خیال دی چې یو خو مونږ دی چې دی په دې سینټ کې کله خبر را لچر دی خلاف عدم اعتماد په ټول پټه به ځای کوچ عین مقرره عملن بیا هغه پشالانن زم کیندر پرم دی شریک تحریک کین داخل دومره نه دی مازی په خپل دردار دا هغه زما خیال نه چغي ودرېږي ورته جو مسلمي پر سته باندې خصوصن په دی بنیر کې ځای ما لکه چې بنیر په والی سره چې دل څومره مسائل دي موږ د بنیر د خلکو حق قیادت کولې چې دغې مسائل مخکې موږ حل کړی کړو سپیکر او کړو منیسټر او که زموږ په هر شوبه کې خلک راغلي دا بنیر ځل کړې الحمدلله جو مسلمي دا یونیورسيټي په کوم جو مسلمي جوړ کړی دا ډیګری کالج په کوم جو مسلمي جوړ کړی سړکونه سپتن په کوم جو مسلمي جوړ کړی نو دلته د عوامو مسائل موږ حل کولې مر جی د کشمیر په والی سره جو مسلمي ریلی و کشمیر د پاره د 73 کال راځي جو مسلمي حلې ځلې کې کوشش کړي څنګه چې قائد اعظم رحمت الله ولی چې پاکستان کشمیر د پاکستان شهرک دی مونږ د پاکستان شهرک ګڼو مونږ دغه د پاره کار کوو چې کشمیر آزاد شي او د غي د کشمیر د عوامو د خواهشات مطابق د مترازی علاقه چې د پاکستان سره شامل شي دغه د خواهشات مطابق د دې لپاره مونږ اهل ځلې کوي لکه ظلم دی زیاتې دی مونږ دغه مزمت کوو او بیا چې جمعه اسلامي کوم هغه ورځ مظاهره پرون او پاره باندې کوم بم دماکه شوی دا پاکي زمو دنیا شملګری 34 ملګری زخمیان شوی دي پاکي یو شهید شو او نورم ډیر کریټیکل پوزیشن کې دي موږ دې دماکي مزمت کو د پاکستان د سکیورټي کوم عملن موږ چې ناکامی ده د پاکستان د حکومت هم ناکامی ده کدی چې دا پدې کې بار ملکی اداري دي نو دم د دې ناکامی ده په کار دار چې د حکومت سرحدات مو دې محفوظ کی دي حکومت عوام لوم سیکیورٹی ورکی او داسې مظاهرو د پاره د غي پکاره چې فل پروف ته غوي بس هغه کو پنقشو باندې پنغمو باندې په بورډون تبدیل هلو باندې هغه د غراولي کشمیر ازادي عملن د نقشو د نغمو د بورډون کار نه دی بل زبر دویم چې د زمونږ د پاک فوج کم سلوګن دی چیرې
जिहाद फी ईमान तपाओ जिहाद फी सबीलिल्लाह यो खुद अगर स्लोगन पल ताज़े की वो अगर तैयार की वो द फौज द जिम्मेदारी दा और हुकूमत ती द पल जिम्मेदारी वाली इमरान खान पर दी स्लोगन ना गले हो कि कश्मीर आज़ाद होम कश्मीर द पाकिस्तान शहरक दे दागे द पार बदकार को नवागी अगर पल असल कार न दे कड़े तो तश पनक्शो पनक मो बांधे पतश बूटनों बदलोनों बांधे न की दी दी अमलन अगर कश्मीरियां ची द पाकिस्तान जिंदाबाद पनु माने कश्मीर बनेगा पाकिस्तान पनु माने अल्त शहीद अंकी अल्त लालीगी पकारा ची दे कश्मीरियां सुरुग पो गोदरीगी यो तरफ तदी पर सलामती कौंसिल की हिंदुस्तान ला वोट वर कई और बल तरह तो हर शोभ की हिंदुस्तान सपोर्ट की और बल तरह कश्मीर आजाद हो ना मुनाफिकत थे दो रंगी दा हुकूमत पर एक 100% नाकाम दे पकार दादा द कश्मीर पर वाली सरा द हुकूमत बिल्कुल क्लियर मौके पे कोनाओ पॉलिसी मुंह तो पता नहीं शदी पॉलिसी वो सदा वाकई कश्मीर आजादी वाकई द कश्मीर के चिकम जुलम हो जाते द हिंदुस्तान फौज की दगी मुकाबले की और कन की दा ऐसी मुनाफिकत हो दो रंगी दिन की और मुनपल पॉलिसी दिवा दियो कि पाकिस्तान बाहर सुमर कसम तकरीबन यो करोड़ खलक दासी हो चाहिए पाकिस्तान ना बाहर हो और अभी कपरस का अतः घंटे जान मजदूरी कर दिया नॉर्मल 16 घंटे अगर द पीटीआई द पारा सोशल मीडिया इस्तेमाल कर दिया वे दागे की निकम पैसे गट ली थी कोर तब एक ही रैली के लिए पार्टी ले जाते और कड़ी थी ताकि सर बाहर लिहाज सर फाइनेंशियली सपोर्ट हो बाहर लिहाज सर सपोर्ट कर दे पकार खुदा हो चीदी दागी दुनिया से मसाइली दबार मुल्क जमुन कुर्सी पाकिस्तानियां दागी सरे तावो नमरस तकड़े दागी द पासपोर्ट रूम मसाइली दागी शनाख्त कार्ड रूम मसाइली दागी द वीजो मसाइली अब मसाइली वाला हल कड़े खुदे उल्टा दागी पम मसलों की इजाफो कड़ा दिल त दागी द पारे रतलल मुश्किल कल एयरपोर्ट रूम बांधी दागी मसाइल डेर जियात कर दागी पासपोर्ट रूम डेर मुश्किल कल और अगी द पारे जपदी तेर سلور پینزم میشت که مسائل را دا دا مخلی پتیر تیر تر سال که نورا گلی نو دای دا پور سیز پاکستان سر دیر یو دوکا و کلا ظلم و کو زیاده کن در